السلام علیکم ملګرو، زه ام فضل نبی. ملګرو، یو معلومات شیر کول غواړو سره. لکه د مونږ دی وخت ولاړو د تالاب یو غاړه باندې، د تالابونو چې کوم دی اصل غریز علاقه کې زمونږ دی شاکوټ سلیخانه بخت دی د علاقو کې، داسې د غریز نه لاندې علاقو کې دا ډېر په کثرت سره داسې تالابونو ته تو ملاویږي. کتلو کې تالابونه ورو ورو هغې دغه چې کوم دی هغه ختم شو، ابادې نه هغې پته کې راغی. خو دا تالابونه چې کوم دی زمونږ د ماضي چې کوم دی د هغې سمال ډیم و. پخوا به چې کله باران وشو، باران وشو، دوی زمونږ پخوانیو خلکو به داسې یو دغه به داسې تالاب به جوړ کوه، دا ګیر چاپېره به پولې واچولې، په خپل دغه باندې خاورې به واچولې. لکه څنګه د دې داسې ګورئ خیاته، دا دا ګیر چاپېره بونډري وال دی، دا داسې به دغه کول. او بیا د برسات برن چې کومې اوبه به راتلې، د باراني اوبه، نو هغه اوبه به چې کوم دی هغه به دې تالاب کې جمع کېدې. نو دا اوبه به چې کله جمع کېدې، دا به جمع دا به څه په میاشتو میاشتو دا اوبه به ولاړې په دې باندې. نو د هغه وخت کې دا خلکو به دا اوبه څنګه استعمالولې، دا اوبه به هغوی زناورو دپاره استعمالولې، چې زناور به دلته کوم سرېدل زناور، هغه زناورو له به هغوی دا اوبه ورکولې. بیا دا دا داسې وخت دغه شو چې دا اوبه به هغوی خوم څکلې، ځکه چې دا به ډېر صفا اوبه وي، دا به ډېر هغوی ډېر حفاظت په ساتلو، ځکه کویان خونو. نو ای به چې کله داسې د مزل به کولو یا به علاقه کې کار کولو، زمینداری به کولو، نو دا اوبه به هغوی څکلې په سکولو کې به دا استعمالولې. تالاب الکه تالاب لکه تالابونه نن دغه تالاب کې بس دغه هلته به یو ډکې غټ ډکې به خامخا ولاړو، لکه څنګه د دې تالاب دا بیره ولاړه ده. دا بیره ته وګورئ چې دا څومره څو کاله زړه دا بیره ده، څو کالو کې دا زړه بیره دا ولاړه ده. یعنی دا دومره زړه ده کنه چې تاسو وګورئ څو کاله د دې زویم چې د دې دا کم از کم دا به د بیسو د تیسو نه زیات کاله به دا بیره وي. څومره تنې تاسو وګورئ هغې په خپله تاته وضاحت ښکاري. نو دا د کم از کم چې دا تقرر، نو دا به زمونږ دا دغه د دې مقامي خلک وایي چې دا کم از کم د څلوېښتو کالو زوړ تالاب دی. دا اوس تاسو ګورئ دا تالاب دلته به خلکو سوری د دې ونې لاندې به خلکو سو دمم به کوله، کېناستل به مو لکه مخکې به خو دا کافلې وي، اوښان یا اسونه به یا پیدل خلک به، نو دې سوري لاندې به هغوی ناستل او دا اوبه به څکولې. ځناورو به هم دا اوبه استعمالوي او خلکو به هم دا اوبه استعمالولې. لکه سمال ډیم هغه نه وخت تصور دی، لکه د پخوانه دا تصور د سمال ډیم نه تصور راځي. نن هم هغه سمال ډیم د مونږ د ماهرین چې کوم دی، نو د دې تالابونو نه هغوی دا آیډیا اخیستې ده، او نن د مختلفو په علاقو کې سمال ډیم جوړېږي. لکه آیډیا دا ده، لکه دا آیډیا ځکه چې دا اوبه ولاړې دي، دا د کله باران شوی دی څو میاشتې مخکې دا اوبه ولاړې دي. دې کې یو د دې اوبه سټوریج څه دی، لکه یو خو د دې فائدې څه دي، ځناور دلته راځي اوبه څښي. لکه اوس خو خلک اوبه نه څښي، خو ځناور خلک دا اوبه دغه به کولې. اوس خو دا مطلب ډېر ګندګي ده، الودګي ده، لکه دا ډېر دغه دی. خو بیا به د دې سره د دې سټوریج د دې دا فائده چې دې د کم از کم د مقامي د اوبو سطح چې کوم ده هغه اوچتېږي. یعنې دا اوبو سطح اوچتېږي، دې سره د علاقې چې څومره دي دغې خوش علاقې د اوبو سطح دې سره اوچتېږي، لاندې نه اوبه راځي او دې کې سټوریج کېږي. دا ګوره تاسو ګورئ لکه د قدرتي یو قدرتي سمال ډیم دی. قدرتي سمال ډیم ته مونږ وایو، یو حکومتي سمال ډیم جوړ کړي، په هغې باندې کورونه اربونه روپۍ خرچه کړي، او بل زمونږ د پخوا سیستم نه زمونږ په دې دغه کې دا سمال ډیم چې کوم دی دا راځي، دا په خپله قدرتي جوړ شوی دی. نو دا هغه قدرت هغه دغه ده چې مطلب خلکو مقامي خلکو نن دا 50 کاله مخکې، 60 کاله مخکې دا سمال ډیمونو هغه تصور چې کوم جوړ کړی، او تالابونه تالاب نوی شکل چې کوم دی، نوی نوم چې کوم دی هغه سمال ډیم دی. وګورئ ملګرو، دا داسې تالابونه چې کوم دی مونږ په شاکوټ علاقه کې زلوزو علاقه کې دا ښکته د وزیر ګړی میرا د دا قسمې میرا د اورموړو میرا داسې د دې علاقو کې داسې سمال دغه تالابونه ته ملکتو کې ملاویدې شي. او ډېر افادیت دی ملګرو، دې پخوانی دغه دی قدرتي یو سمال ډیم غونې دی، تالاب غونې دی، او تاسو ګورئ وته خو بدقسمت داسې دی چې مته الودګي د لکه تاسو ګورئ بیر ګورئ بیرې د دې د بیرو هغه خسته دومره خسته خسته سری سری بیرې دي، او د اوبو حفاظت نشته، لکه صفائی نشته، نو په دې وجه باندې الودګي پکې زیاده اخو ارزه کیده. او تاسو دغه ټکی ته سما څنګه ذکر وکړو چې کم از کم د څلوېښتو کالو زور ډکې پې هم ولاړ دی، او ډېر خسته ماحول دی، د پکنیک لپاره هم یو سړی انجوی کولی شي کېدی شي. نو وګورو د سمال ډیم د تالابونو دو نوی نوم چې کوم دی هغه سمال ډیم دی، او دا دغې او د ما پخوانی شکل د سمال ډیم په خولو دي. ډېره مهرباني دي، والسلام.